محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله به عليم شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. د دین مخکې د دې خبرې ذکر تیر شو چې د مسلمانانو مومنانو صفت الله ذکر کا چې کدی ته هر څومره تکلیف او مصیبت پیښ شي خودی شکوا او شکایت نه کوي د الله تعالی د طرف نه غني. الله فرمایي چې د دې خلکو د پاره زما د طرف لوی خوشحالي ده او لوی زیری د کامیابی ده. نن درس کې الله پاک د شعائر الله ذکر کوي. شعائر الله، شعائر الله دې ته وایي چې هر هغه څیز چې هغه د مذهب سره تعلق ساتي او د دین سره تعلق ساتي نو داغه ادب او احترام پتا لازم دی. نو د دین مخکې د تهذیب اخلاق سلور اصول بیان شو چې هغه ذکر الهی، شکر الهی، صبر او دعا د الله نه غوښتل. د دې سلور خبرو ذکر تیر شو. اوس پنځم اصول د تهذیب اخلاق ذکر کړي او هغه د شعائر الله. شاعر د شاعری جمع ده. شاعر نخ تویه، نخ د الله، معنی دا ده نخ د الله. امام شاه ولی الله رحمت الله علیه فرمای چې د شاعر الله تعظیم دا داسې ضروری او اهم دی لکه د الله تعظیم چې دی چې کومې خبرې هغه د مذهب سره د دین سره تعلق ساتي د هغې قدر داسې انسان باندې لازم دی لکه د الله او د الله د پیغمبر علیه السلام. ځکه چې دا څیزونه دا د الله تعالی یاد انسان ته تازه کوي او د دې ذریعه ده. د دې وجې نه الله تعالی چې د دې سيزونو قدر انسان کوي نو دا معنا دا شو چې د په زړه کې د الله قدر دی. لکه اوس مثال په تور یو کس ته داغه صادر په سر دی او زه هغه صادر راوالم ښکلی کم ټپې کم په قدر یې کېدم نو د دې معنا دا شوه چې زما په زړه کې د دې انسان قدر دی. او زه دا صادر روالم داسې وی غورځوم لاړې پې توکم اخوی خټو ته وغورځوم او دې سړي ته غږ نه کوم خو معنا دا شوه چې زما په نظر کې زه د دې سړي سپکوالی کوم. نو چې کله د ده پیزار پسې خاندم، کله د ده جامو پسې خاندم، کله د ده صادر پسې خاندم نو هغه سړی به پې لازما خفه کېږي. اوس که زه هغه ته یم چې ما خو ستا نوم نه دی اخیستی نه به وي چې دا صادر خو بېجانه څیز دی خو چې ته زما د دې صادر، زما د دې جامو، زما د دې پیزار بې قدري کوې نو دا اصل کې زما بېزتي ته کوې، زما بې قدري کوې. نو د شاعر الله تعظیم کول دا د الله تعظیم دی او د شاعر الله بېدبي کول دا د الله بېدبي ده.
امام شاه ولی الله رحمت الله علیه فرمایي چې شعائر الله ډیر زیات دي. بعضې د هغې نه چې کوم دي یو څو ذکر کړي دي، لکه بیت الله شریف شو، خانه کعبه د ټولو نه غټه نښه ده الله ده، د الله د دین لویه نښه ده. د نبی علیہ السلام ذات گرامی، منځ، قرآن پاک، عرفات، مشعر حرام، مزدلفه، منا، جمعتونه، د رمضان میاش، اخترونه، جمعه، ایام تشریق، او دا سنت چې مونږ ورته د ختنه وایو، د جمع منځ، رمل، طواف، قربانی، صفا مروه وغیره، دا پس ډیر زیات دي. دا ټول شاعر الله دي. په دې کې چې د یوم انسان بیزتی او بېدبي وکي، دې په د ایمان نه خلاصېږي، کفر ته پیوځي چې د دې ګستاخي او بېدبي یې وکړه. تاریخ مکه کې لیکي چې د زمزم اوبه چې دي دام شاعر الله کې راځي. د دې بېدبي او ګستاخي چا وکړه، دې د ایمان نه خلاصېږي. بلکې وی دا دونه مبارکې اوبه دي چې تاریخ مکه لیکي چې دا د دې اوبو فضیلت د آب کوثر او د سلسبیل نم ډیر زیات دی. سلسبیل چې کوم دی قرآن ذکر کړی دی که نه، په جنت کې به چینی رواني سلسبیله، نو د هغې یو وجه ذکر کوي. وی د معراج په موقع باندې چې د نبی علیہ السلام روحانی اپریشن د زړه وشو، سینې ولا اوسیرله او هغه زړه ولا صفا کو وی وینځه، نو وی هغه اوبه چې کوم دی هغه د زمزم اوبه وي. په هغې کې د زمزم اوبه استعمال شو. نو که د زمزم نه بهترین اوبه وي، نو بیا به جبریل علیہ السلام هغه راوړوي. خو معنا دا شوه چې د زمزم اوبه په ټولو کې اوچتې دي. د دې وجې نه د ساینسدانانو د تحقیق مطابق چې په تمامي دنیا کې د زمزم نه بهترین اوبه نشته، او د دې متعلق لیکي ساینسدانانو چې کوم تحقیق کړی دی چې عام اوبه چې دي هغه که یو انسان سکینو سموده پورې به جمدي، خو چې دی نور خوراک بالکل نه کوي او تشې اوبه څکي، نو داسې یو وخت به راشي چې دی به دومره کمزوري شي او دومره به ضعیف شي چې کیدی شي چې دغه د مرګ ذریعه وګرځي. چې تشې اوبه څکي او نور خوراک قطعا نه کوي، نو په دغه دی د ډیر عمر دپاره مستقل ژوندي نشي پاتې کېدی، دی به انتهایی ضعف او کمزورتیا ته به ورسي. او د زمزم اوبو کې وی الله دا کمال ایښی دی، که یو انسان وی ټول عمر د زمزم اوبه څکي، نو د باندې به هغسې کمزوري نه راځي. دا د خوراک او د اوبو دواړه کاره کوي. نو گویا کې دام شاعر الله چې کم دی هغې کې راځي. نو نن الله پاک د دغه خبرې ذکر کوي. ورپسې چې کم دی الله فرمایي چې کوم خلق هغې لګیا دي زما آیاتونه پټوي، زما احکامات پټوي، نو دغه خلق باندې د الله تعالی د طرفه لعنت دی چې دی د الله دین پټوي. مولانا عبید الله سندی رحمت الله علیه دا یو لوی مفسر تیر شوی دی زمونږ په اکابرینو کې، د دیوبند په مشرانو اکابرینو کې عبید الله سندی رحمت الله علیه الله پاک داسې په قرآن عبور ورکړ او داسې د دین اسلام خدمت په دنیا په سطح باندې کړی دی چې داسې ډېرو کمو خلکو کړی دی. ډېرې مجاهدې، ډېرې قربانۍ، ډېر جیلونه، ډېر تکلیفونه، ډېر الله ولا لوی مقام ورکړو. نو دی د دې کتمان حق، د حق پټول، د دې متعلق لیکي چې وی دې ته فکر وکړي چې کوم قوم سره، کوم قوم هغې سره داسې تعلیم موجود دی چې هغه انسان بامعروج ته رسوي. فکر کوئ داسې تعلیم، داسې هدایات یو قوم سره موجود دی چې د هغې په وجه سره دی لوی نه لوی ترقي کولی شي او دی د دنیا باندې دی چې کم دی غلبه کولی شي. او دغه تعلیم چې کم دی هغه خلق پټوي، دغه تعلیم هغه پټوي د نورو خلکو نه. دغه تعلیم چې کم دی هغه نه په خپله زده کوي نه نورو خلکو ته. نو وي داسې انسان چې د لعنت مستحق نه شو، نو د څه شي مستحق به وګرځي چې د کم خبره د ترقۍ ده
نو هغه خبره چې کم دی هغه د مسلمان نن پټه شوې ده او په دغه باندې چې کم دی یهودیانو او عیسایانو او انګریزانو کافرانو مشرکانو لوی محنت وکړه او هغه محنت کې تقریبا هغه کامیاب شو چې د مسلمان په نظر کې د خپل دین وقار او عزت وګرځوه چې اسنه دې تر د خیال شي. نن تاسو وګورئ نن مسلمان چې کم دی هغه خپل دین پورې خان دی. نن مسلمان چې کم دی هغه ابل ورځ سکول کې هغه ماستر صاحب ما ته وی یاره مولانا صاحب مونږ دی وړو باندې پینټ لازم کو خو وی تر باندې منې کې ویډیر لوی زور دی ولګاو منې دی کرا باندې. نو ما ورته صاحب چې د کوم سیس کې د انسان اختیار شامل شي دا هغه تاسو به الله کوي. مې چې کوم ماشومان سکولونو ته ځي او پینټونه چې دی په ګناګار نه دي دی ګناګار نه دي ځکه چې د دې په کې اختیار نشته خو چې کوم سیس کې د قصدن عمدن اختیار راغی نو دا هغه تاسو به الله پاک کوي. نو مې د دې تاسو نو ویجه د زمانه نه رستو دا ماشومان ښکاری بهرحال دغه یو اضافي خبره مې ذهن تراله. نو د دې وجه نه چې دینو نن مسلمان خپل ورځ یو ځای کې لګیاوم یاره اسلامي نظام ته څوک نه تیاریږي اسلامي نظام کې بیا ډېر سخت او پلانې ډنګري. نو ما وی یاره زه ته یو تپوس کوم مې تاسو اسلامي نظام په خوب کې چرته لیدلی دی مې په وی خانه په خوب کې چرته لیدلی دی مې تاسو خو اسلامي نظام په خوب کې هم لیدلی دی او مخالفت یې کوي اخر ولې مخالفت کوي انسان چې کم دی مې دغه نه چې د علما حکومت په صوبه باندې تیر شو مې هغه خو اسلامي نظام نه و هغه حکومت داغي او صحاده پورې چې کم دی هغه چې سونه وس کې داغه پکې وکړه او یو نظام د اسلام دی چې مکمل د قرآن نظام په وطن باندې نافذ شي. مې په کم وطن کې شته کم اسلامی ملک کې چې کم دی اسلامی نظام شته بالکل نشته. نو دا عبید الله سیندی رحمت الله علیه فرمای چې دا دی وخت کې دنیا نه جهنم جوړ شوی دی د مسلمان د پاره چې مسلمان په تمامي دنیا کې دومره پریشان دی چې بالکل د دنیا نه یو جهنم کده جوړه شوی ده. وی د دې بنیادی وجه دا ده چې دی د قرآن پاک د تعلیماتو نه روګردانی کوي دغه طرف ته دی چې کم دی توجه نه کوي او دغه نظام نه خوښوي. وی د یهودیانو او د عیسایانو د ناکامۍ لوی سبب قرآن څه بیان کړو چې کله تاریخ لیکي پخوا چې یهودیان او عیسایان ناکام شو ځکه چې هغې د خپل کتاب احکامات پټول هغه پټول نو هغې باندې الله پاک عذابونه راوسته. امام بخاری رحمت الله علیه د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په روایت سره یو قول را نقل کوي چې د عام خلکو په مخ کې صرف د دومره علم اظهار پکار دی چې د هغې عقل برداشت کوي. دی پکې یو اضافي خبره کړې ده چې انسان د تعلیم د قرآن د علم د قرآن د اسلام تعلیم ورکوي نو وی عوامو ته به دومره خبرې کوي چې د هغې عقل برداشت کوي. داسې خبر به د عوامو په مخ کې نه کوي چې هغې په سبا اعتراض وکړي یا د هغې ذهن یې نه قبلوي. نو وی اسې نه چې دی بیا د الله او د الله رسول علیه السلام ته دروغجن وي ځکه چې کومه خبره د عوامو د ذهن نه بهري نو د هغې په زړه کې به شکوک او شبهات پیدا شي انکار به ترې وکړي. نو بهرحال دی یو اضافي خبره کړې ده چې علماو له پکار دي چې دی د عوامو د ذهن خیال وساتي او د دې مصلحت په بنیاد باندې نو وی که بالفرض د یو مصلحت په بنیاد باندې یو بعضې علماو څه خبره د عوامو په مخ کې ښکاره نه کړه نو وی دا کتمان حق کې نه راځي دا د حق پټولو کې نه راځي ځکه که هره خبره کیدی شي داسې خبره دې ښکارېږي چې هغه عوامو باندې اثر خو نه کیه نو دې به حالاتو ته ګوري د هغې عقل ته به ګوري. خو به هر حال د تعلیم د قرآن د هغه به بندی نه هغه به چې کم دی جاری ساتي. امام قرطبي رحمت الله علیه فرمای چې یو داسې کس ته علم دین خول چې تا ته پته رسې دی یو غلط ذهنیت لري که ده ته زه د علم خیم دی چې کم دی د مسلمانانو خلاف استعمالی دی د دې نه غلط مطلب اخلي نو وی داسې کس ته چې کم دی علم ورخول مکروه دی ناروا دی ناجایز دی نه بخی ورته یا داسې حکمرانانو ته داسې مسائل خول چې د هغې نه هغې غلطه فایده لي چې کم دی هغه خول نه دی پکار. بهرحال چې کم دی د دې آیات مطلب دا دی چې دی دا دانسته قصدن عمدن چې کم دی څوک د حق پټوي
قرآن نظام پټي د قرآن نظام د پاره کوشش نه کوي او د هغې سترګې به پټي، الله فرمایي زما په نسبت باندې دا لوی مجرمان دي او دا سخت د سزا مستحق دي. ترجمه د خیال وکړئ. ان الصفا والمروه، بشک صفا او مروه من شعائر الله، دا د نخو د الله ندي، د نخو د عظمت د الله ندي، د نخو د دین د الله ندي. د دې صفا مروه ابتدایي زوړ تاریخ داسې دی چې د دې د آدم علیه السلام په وخت کې چې دا صفا چې دا او دا مروه دا خو چې کم حجیان صاحبان تلي دي هغې لیدلی دي، چې کم نه دي تللی نو د هغې هم دی الله سره زمونږ بیا بیا بوتلی کړي. الله دې دا نعمت زمونږ د ټولو بیا بیا نصیب کړي. دا لوی خوشحالي ده او لوی نعمت. بهرحال وی د انسان مزاج دا دی که نه، د انسان مزاج که د خپل کور زنانه وي نو دې څه وخته پورې هغه زنانو سره کینی، خو هر وخت زنانو سره ناست چې نارینه نو د هغه مزاج دا دی چې هر وخت زنانو سره دله ناسته خوند نه ورکوي، خپلو زنانو سره. دغسې نارینه ولم چې کوم دی هر وخت د خپلو زنانو سره هم ناسته خوند نه ورکوي، او دا حقیقت دی، دا د انسان مزاج دی. زه چې کور یم نو هم څه مناسب د ضرورت، اوس خو اکثره چې کوم دی د دې بیمارانو په وجه سره زیات تر بسر وخت کور یم، خو چې داسې پوه شم چې اوس دې وخت کې فارغ یم نو بیا راله کور ناسته ډېر مه بیا جومات کې ناسته. یو خو نبي علیه السلام فرمایي چې فضول وخت به د کور نه بار نه تېروي، هغه خو جدا خبره ده چې یو سړی قصدن بدن اسې د کور نه بس بار خوشحالي یو کور ته نه راځي، دغه خو ډېر ظالم دی. خو نه هر وخت زنانو سره ناسته هر وخت نو دا مناسب نه ده. زنانه به څه وخته پورې خپل ازادۍ ته پوهېږي، په خپل طبیعت باندې که لوښې وینځي که زړوکي وینځي که کور صفایانې کوي که دغه کوي، نو چې نارینه ورته په سر ناست وي نو هغوی داسې لږ بندیز غونته محسوسوي، لږ داسې تکلیف محسوسوي. دا یو د انسان مزاج کې دا خبره ده. نو وی آدم علیه السلام به خپل ضرورت په وخت کې کانا پینا وغیره ابې سره به ناسته پاسته خبرې اترې هغه به هم کولې، خو بیا به وي یو ډیری وه چې په هغې به آدم علیه السلام کې ناسته، نو دا صفا نسبت هغې ته د آدم صفی الله. نو دغه ځای به بابا ناستو، بس هغه به خپل ذکر فکر خپل دغه به کو. او مروه چې کم دی په عربی کې چې کم دی زنانه ته وایي، نو دغه ځای کې به ابۍ ناسته وه، ابتدایي خبره راته کومه. نو بس ابۍ به خپل چې کم دی ذکر فکر عبادت کوه، او بیا به ضرورت په وخت کې بیا یو بل لرال، نو بس خبرې اترې ناست به څه وخته پورې. نو گویا کې دا ځان له ناسته تزکیه نفس عبادت دا ګوره د انسان د پاره ډېر ضروري دی، ډېر ضروري دی چې دی په عبادت کې یو وخت داسې اوباسي چې دی ځان له یوازې ناست دی. دا ځان له یوازې ناسته په عبادت کې دا انتهایی خوند په عبادت کې دی سره پیدا کېږي، انتهایی اثر پیدا کېږي. زه ستاسو مخکې لګیم او تسبیح روالم او لګیم، تاسو سره خبرې م کوم او تاسو ته م ګورم، تاسو ما ته ګورئ، نو ټیک ته ثواب شته، ګناه نشته. خو که دا تسبیح زه به یوازې کمره کې کښېنم او ځان پسې ور بند کړم او اړوم د دې او د هغې کې به د ځمکې اسمان فرق اثر پکې ډېري یوه خبره. نو دا صفا مروه چې کوم دی نو دا بنیادي ابتدایي تاریخ یې خو دغه دی. دویمه خبره دا ده چې د مشرکانو به هم حجونه کول، کافرانو به هم حجونه کول. ابو جهل 53 حجونه کړي وو، 53 حجونه. خو دی چې دی نو څه چل کړو چې دی په صفا باندې بوتانی خو په مروه هم بوتانی خو. نو دی هغه دغه خبره ظاهري شکل یو شان او باطینی بل شان، هغې بوتانو له بتلو دی بوتانو له براتلو، نو دی پې بوتانی خو. مسلمانان په هغې باندې چې کم دی نو لږ پریشانه شو چې کله د حج حکم راغی چې یاره دا او بیا بوتان خو چې کم دی نبي علیه السلام ته وغورځولو، خو هغې به ورته وي تاسو خو هم دغه دی هغه ګټو له خواله ځئ، هغې ګټو له خو تاسو هم ځئ چې کومو ګټو له مونږ تلو، اګر چې بوتان پې اوس نشته. نه خو ابتدایي بعضې مسلمانان نوي دور نبي علیه السلام نه نه دا خبر نشته، دا د الله د دین نښې دي. اوس که هغې پې بوتان ایښي دي دا خو د هغوی غلطي ده، دا د الله د دین نښې دي، دی به مونږ ډېر قدر احترام عزت کوو. نو دغه ځکه الله فرمایي چې ان الصفا بشکه صفا والمروه او مروه من شعائر الله، دا د نښو د عظمت د الله دی، د نښو د دین د الله. فمن حج البیت، پس هر چا چې حج د بیت الله شریف وکړو،
او اعتمر یا عمره وکړه. ګوره عمره د قرآن نه ثابت ده. مخکې یو کس اوس مړ شوی دی، هغه وی د دې عمرې په باره کې ویلیو چې دا یو نوی بدعت دی. ما په خپل په اخبار کې دا خبره ما کتلې وه، خو وخت یې ډېر وشو، د دې خبرې وخت وشو ډېر. وایي داسې یو نوی بدعت دی، د نوی رسم دی. وایي دا وي د ضیاء الحق په ټایم کې چې کوم دی وي ضیا دا رسم رایستی دی، او ځان ته یو ډېر لوی سکالر وي، ځان ته ډېر پوه او ډېر سمجدار او ډېر ډاکټر او ډېر دغه ځان ته وي. پوه شوې؟ حالان کې عمره چې ده خو د قرآن نه ثابت دی. احساسو فمن حج البیت، هر چا چې حج د بیت الله شریف کو او اعتمر یا عمره وکړه، فلا جناح علیه، نشته هیڅ ګناه په د باندې، ان د دې خبرې یطوف بهما، چې دی طواف وکي بهما د دې دواړو. طواف نه مراد دلته چې کم دی نو هغه منډه ده. طواف نه مراد چې کم دی نو هغه منډه ده. نبی علیہ السلام فرمای الطواف حول البیت مثل الصلاة، د بیت الله شریف نه طواف کول لا پشان د مانځه دی. فکر وکړه، پشان د مانځه دی. فرق صرف دا دی چې په منځ په دوران کې د خبرو اجازت قطعا نشته، او د طواف دوران کې د سخت ضرورت لپاره یو خبره نیمه کولی شي، د سخت ضرورت لپاره یو خبره نیمه کولی شي. یو خدا سي دی کنه چې اکثر به مونږ طواف کوم نو بل کس ته به شابه کنه یاره دا ویډیو کوه، دا ویډیو کو زه طواف کوم شابه چې زه به طواف وکم ته ماله ویډیو وکړه، بیا چې ته کې زه بیا تاله ویډیو وکم. نو ما ورته وی یو کس ته مې وی خو هلته خبرو منع دي، مشرانو منع کړه دی چې هلته خبرې باسون نه کوي. ما ورته وی هلکه مسلمانه د بره نه ویډیو جاري ده که نه، نور څه کوې ورسره؟ مې د ده په ویډیو څه کېږي؟ مې د بره نه چې کوم دی د الله تبارک وتعالی طرف نه ویډیو جاري ده که نه، نو مې هغه بس هغه ویډیو د ټولو نه اعلی او بهترینه ده. او کعبې ته شاکه او دې طرف ته مخکې شا به تصویر وباسه چې کعبه ورسره راشي. نو یو خو د کعبې بېادبي وکړه چې هغې ته دې شا کړه قصدن عمدن. نو دغه عجیبه غونته حساب کتاب دی. نو یو ده د مولانا احمد علی لاهوري رحمت الله علیه، دا زمونږ په دې مشرانو علماو کې الله دې درجات نورم بیلن کی، ځکه چې دې ډېرې قربانۍ ورکړي دي او ډېر زیات یې زمونږ د دین خدمت کړی دی، دې خطې د دین خدمت یې کړی دی. د دې مشر زوی وه، د هغه نوم مولانا حبیب الله صاحب رحمت الله علیه. هغه به وي دومره ټایم په طواف باندې لګو او دومره استقامت او دومره په قلاره به طواف کو چې په اوو چکرو د طواف کې به په هغه شدید ترین ګرمۍ کې به وی پورا قرآن پاک ختمو، پورا قرآن پاک به پکې ختمو، داسې به طواف کو. نو بس هغه اوس خو زمونږ ده، بس الله دې معافي وکړي، کار بل شان دی. ښه نو فان یطوف بهما، چې دې طواف کې د دې دواړو منځ کې یعنې دلته مراد سای دی. ومن تطوع خیرا، او څوک چې په خوشحالۍ سره وکړي یو نیکي، د زړه په خوشحالۍ سره، هر یو عمل د زړه په خوشحالۍ پکار دی. فإن الله شاکر علیم، الله ډېر قدردان دی، علیم او عالم دی. الله ستا د دې عمل ډېر قدردان دی. ان الذین، بېشکه هغه کسان، یکتمون چې هغوی پټوي، ما هغه احکامات انزلنا چې مونږ را نازل کړي دي، من البینات د ښکاره دلایلونه، ښکاره وضاحت دلایلونه، والهدى او د هدایت هغه خبره، من بعد ما پس د هغې نه بیناو چې هغه مونږه واضح بیان کړي دي للناس خلکو ته فی الکتاب په کتاب کې، او د هغې نه پس هم چې کوم دی دا خلک په دې باندې سترګې پټوي، د الله په قرآن سترګې پټوي، د الله په دین سترګې پټوي، او بالکل اړو دغه طرف ته نه په انفرادي زندګۍ کې راوستو ته تیار دي، د الله او د الله د رسول خبرو ته تیار دي، او نه اجتماعي زندګۍ کې ورته تیار دي. اولئک دغه کسان چې دي یلعنهم الله، لعنت کړی دی په دې باندې الله. لعنت خپله معنا د الله رحمت نه لرېوالی دې ته لعنت وایي، الله یې چې موږ وساتي. ویلعنهم اللاعنون، او لعنت کړی دی په دې باندې نور لعنت کوونکو هم، الا الذین، مگر هغه کسان د دې لعنت نه بچ دي، تابو چې توبه وکړه، واصلحوا، او د خپل اصلاح یې وکړه چې یاره ما نه اوسه پورې ډېرې غلطۍ وشوې، آینده دپاره به زما توبه ده. وبینو، او بیا یې واضحه بیان کړه د الله دا دین،
د الله د دین واضح بیان ک فاولائک دا کسان چې دی اتوب علیهم زبر رجوع د رحمت کم پدی باندې وانا التواب الرحیم او زه ډیر زیات توبه قبلونکې او رحم کوونکې ما. حج اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ان الصفا بشک صفا والمروه ومروه من شعائر الله دا د نخود دین د الله نبی فمن حج البيت هر چا چې حج د بیت الله شریف کو او اعتمر او عمره وکړه فلا جناح علیه نشته د هیڅ ګناه پد باندې اند دې خبره یطوف بهما چې دې طواف کی پمند دې دوانو کې ومن تطوع خیرا او سوک چې په خوشاله سره یو نیکیو کی فان الله شاکر علیم الله ډیر قدردان دی او عالم دی. ان الذين بشکها کسان یکتمون چې غي پټوي ما هغه احکامات انزلنا چې نازل کړی دی مونږه من البینات د ښکار واضح دلایلنا والهدى او هدایت خبره من بعد ما پس دا غینا بیناه چې بیان کړی دی مونږه غالن ناس د پاره د خلکو فل کتاب په کتاب کې اولئک دا کسان چې دی یلعنهم الله لعنت کړی دی په دی باندې الله ويلعنهم اللاعنون او لعنت کړی دی په دی باندې لعنت کوونکو الا الذين مگر ها کسان بچ د لعنت نا تابو چې توبه وکړه واصلحوا او د خپل ځان اصلاح وکړه وبینوا او وضاحت سره بیان کړل الله دین فاولئک دا کسان چې اتوب علیهم زبر رجوع رحمتکم په دی باندې وانا التواب الرحیم او زه ډیر زیات توبه قبلون کې او رحم کون کې ما. صدق الله العظیم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم امين الحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا وارحمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصرنا وانصر امة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج كروبنا وكروب المسلمين اللهم اغفر لنا واغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خدایم خوشحاله